دا یو سوال کړی دی چې حدیثونو کې د هغه انسان څه فضیلت راغلی دی چې اولنی بچی لور پیدا شي؟ الجواب، بچی د الله د طرف نه یو اوچت نعمت ته دی، خو څه شک نشته او بیا د الله کار دی. لکه څنګه چې الله په قرآن کې یهب لمن یشاء اناثا ویهب لمن یشاء الذکور ويجعل من يشاء عقيما، چاله بالکل نور کی، چاله لور، چاله زوی، د الله کار دی. ها، د لونو په باره کې فضیلت راغلی دی، لکه حدیث کې درځي په صحیح مسلم کې دی چې من عال جاریتین حتى تبلغا جاء يوم القيامة أنا وهم وضم أصابعه، أنا وهو وضم أصابعه. چاچ دولونا لوی کلو تربیتی ولو کو بیا ودکړي نو یمو دی په جنت کې قیامت پر دغه شان یو زی دغه شان د دریو لونو د دریو خويندو د دوو لونو د دوو خويندو بارکیم دغه شان راغلی چې الله به کس جنت ورکړي. خو دی بارکی یو روایت نیم راغلی دی، اغم بعض علماو اکثر ټولو ته ضعیف وي، خو بعض ورته منګړت ویلی دروغ دي. او په کې دشتی چې دغه انسان برکتی دی او الله به له برکت ورکوي چې اولنی بچی څه پیدا شي، لور پیدا شي. خو ماته ورته وایي چې ټول علما یې ضعیف کوي، بعض ورته لا دروغ وایي، نو په صحیح سند سره دې څه خبره نه ده ثابته. والله اعلم.